ماشي. بابا فاطمة نوري انت وين خبى؟ خبى نين بابا؟ خوش عالم شكر بدي دي كيف تاسو صوري خمي اسرشتا كنا ما ته پته ده چې ما ته دواړه د دې امتحانونو ښکار یو خو الله پاک دې ما ته له د دې امتحانونو توفیق راکړي بچې توفیق راکړي آمین بچې زه تا نه تپوس نه کوم خو یو کار کوم. څه کار کوې بابا؟ بچی ستا رشته زه ډاکټر صاحب ته ورکوم. بابا څه دی یو خاوند نه ته دوه خاوندانو ښځه پاتې شوې او بیا دومره ډاکټر با ما نه قبلې دا ستاسو غلط فهمي ده. دا غلط فهمي نه ده. زه تا قبلوم. تا سره واده کول زه خپل رب خوشحالول غواړم. ډاکټر صاحب نن نه به زما لور زما په کور کې ستا امانت دی. ټیک شوه بابا زه ورځم هسپتال ته. راتې مچ لوی پاپا صرف زما قسمت داسې دی که نه د نورو جنکو قسمتونه هم داسې داسې وای دا ټول د الله امتحان دی. د زه لپاره عليکې شکر وکړل پکار دی. موري بلے بچی خیر خودی موري تا دو پیژنم. نه زویا ته څوک یې؟ مورې زه ستا زوی یم. ته زما زوی نه یې زما خو یو زوی دی او هغه دی شریف خان. ته را یاد که مورې زه ستا زوی یم. زما زوی؟ مورې ته را یاد که د نن نه 15 کاله مخکې تا زه د روټۍ پسې استولی وم چې خپل ورور له روټۍ راوړه. عرفه عرفه بچی راشا. جی مور بیبی زویا دا پیسې والا رو د جاړ سخت وبې شوې دي او په منډه والا روټې روړه ما انتظار کې. نه به نه چې زه د تمر شاب هره په ډیر نه وخت څه کوڅ چل تلاړو. یا الله مې جولې کې خیر به چپتایا. بیبی جی بیبی جی په دماغه کې ستاسو والو ته ما خپل زوی روټې پسې لېږلې وو. عارف څه شو زما بچی؟ عارف آو آو مورې
عارف يا مامور عارف عارف تعرفي اه زست ازو عارف يا زبا زويا زبا بتيا زبا بتيا تنجرتمي زويا تنجرتمي زويا تنجرتمي زويا موري زخو په دماغه کې مړوم خو ستا په دواګانو تر اوسه پورې ژوندی ګرځم یا الله شکر یا الله ستا لګ لګ شکر د خدای دی هلکانو د شریف خان نه به زه اوس د وخت خیراتي جوړوم اوس ورته زه په بله راتاو شوم منم زورور خانه منم اوس دې د خانۍ کپړې کوزې کړې او د خیراتیانو کپړې دې ورته واچولې هم داسې ورسره کوم د کم د غیرت کار کړی دی یو تور سړي تباه او برباد کړه د مرګ قابل دی د مرګ ادب په مرګ هېڅ نه کېږي لالا وړریان خو روزانه نوي نوي مرګ ګوري نوي نوي د به اوس د شش محل په پالنګ خوب نه کوي د ډیران په سر به شپې سبا کوي شپې